بسم الله الرحمن الرحيم. زما درنو قدر من اخوان درونو السلام عليكم. مونږ ته یو د غره خوشوې دی د واسیب ته لاسه. واسیب چې کوم دی په هغه باندې زما لور واده وه، او هغه دا چې واده وشو د هغې نه مخکې د دغه شروع کړي، خو هغه مونږ ته علم نه و. چې کله مونږ ته علم ولګېدو نو مونږ ولګېدو د ده مونږ هغه کسان کښېنه ولا د پیسې میسې هر سره یو ختم کړي. د سره ما په عدالت کې په 2019 کې داسې لیکل وکړل چې که آینده دپاره ته دا کار وکړو نو لکه ته به زما لور به پرېږدي او د هغې مهر هر سره به دغه کې. هغه زموږ سره لیکل کړي دي په عدالت کې، ما د رحیم آباد په تاڼه کې ورکړي دي، ما په ټولو کې ورکړي دي چې لکه د ده دا لیکل دي او که پرس که دسه وکړل نو د ده زموږ سره هېڅ څه دغه نشته. د هغې باوجود اوس دا د هغه کومه ویډیو چې وایرل شوې ده، د واسیب کومه ویډیو چې وایرل شوې ده، په هغه کې وزیر اعلی یاد کړی، وزیر اعلی ورور به یاد کړی. د هغې سره زما هېڅ کار نشته. واسیب دغه دی کې ونیسئ چې څه ورسره کوئ هغه ورسره وکئ. خو لکه زمونږ خلک ځکه مه تنګوئ چې که پرس که زمونږ په خلکو کې تاسو ثابته کړه بیا راشئ تنګوئ یې. د هغه سره زما هېڅ کار نشته، ځکه چې د هغه په دې خبرو کې زمونږ په دې وجه کار نشته چې که پرس که هغه څه کړي دي نو که هغه 1,00,000 اغستی بل به 30,00,000 اغستی، که هغه 2,00,000 اغستی که نه نو خامخا بل به هم اغستی، که شل لکه هغسې هم به دا کار زه ول نه کوم، دا بل ولې نه کوي، دا بل ولې نه کوي، خو د هغه سره به هم د چا لاسي. او خبره دا خبره ده چې که پرس که څوک وایي که نه چې زه خو واسیب ته که پرس که زما دا ویډیو وکته نو ډېر خبر را سره وکړي. واسیبه که ته په هر ځای کې را پیدا شه، ستا سره د هر چا فروف دی، د هر چا ثبوت دی، د سره راشه ورې که پوه شوې په خبره باندې. او که نه را پیدا کېږي ورې که، د چانه یریږه مو، د چانه یره مه کوه. چې یو سړی د یو انسان شرم کوي که نه نو بل هم پکار دي چې ښه بېزتي ښه په درسته باندې وکړي. ولې زما په دروازه به د شپې په 2 بجې پولیس راځي، د بل په دروازه به راځي، د بل په دروازه به راځي. یا ته خدای یو غر که تبه او برباد شي. زه دې پولیسو ته د سوات پولیسو ته هم دا وینا کومه چې هغه به ویډیوګانې ورکوي، واسیب ورکوي، که هر څوک یې ورکوي، او هم تاسو به ځئ که خدای دې کړي چې هغه وزیر اعظم یې په کور باندې به چا پاچوئ او نیسئ بی. زه به تاسو اوس هم پرې نه دم پوه شئ. تاسو اوس یو بېګناه زما یو د مام یو خورۍ دی، هغه یې بېګناه راوستی دی. او په یو تاڼه کې تپوس کوم وایي دلته نشته، په یو تاڼه کې تپوس کوم وایي دلته کې نشته. پسه کې ونیولی دی، وایي ده چې ته د هغه سره په موبایل رابطه کړې وه. یا ته خدای یو غر کسه دا خو څه دهشتګرد نه و چې ده ورسره رابطه کړې وه، خو په رشته کې و چې به رابطه به یې سره کړله. رشته خو ورسره ختمه شوې ده. بس ګوره، یو سړی طالب نه ستاسو د لاسه هغه طالب شي، یو سړی غل نه ستاسو د لاسه غل شي، یو سړی ډاکو نه ستاسو د لاسه ډاکو شو، یو سړی سمګلین نه کوي تاسو ورته دا سمګلر دی هغه سمګلین شروع کړي. لکه تاسو ماته ووایئ تاسو کم خدیسي کار کړی دی چې په هغې باندې تاسو ته مونږ لکه څوک تاسو ته ووایي چې آفرین شه او په تاسو شه. تاسو خو الټست خلک په شرمون وشرمو، د حیا عزته یو خلک خلاص کړو، هر سره یې وکړل، د هغې باوجود اوس هم نه قلارېږئ. زه خو تاسو ته ویم چې هغه څه کړي دي دغه ځای کې ونیسئ. او زه بیا هم دا ویمه چې که پرس که هلکه که په تا کې صحیح هم را پیدا شه، که در پکې نه هم را پیدا شه، که پوښتنې لږ را پیدا شه، او دا هر سره مخامخ ورکړه چې دا ټول عوامې وګوري، چې دا ټول خلک یې وګوري چې د سیره څو پخېږي، چې چا څونه اغستې او چا څونه اغستې دي، چې چا څونه سیټونه خرڅ کړي دي، چې چا څه کړي دي ټول. زه خو ویم که نه انشاءالله که ښایي چې څومره زري که نه تاسو ټول عوام به یې وینئ، تاسو ټول عوام به یې وګورئ چې غل څوک دی او ساس څوک دی پوه شوې په خبره باندې. خو زه دې پولیسو ته دا وینا کوم چې زمونږ خلک دې بې وجې نه تنګوي پوه شوې. چې تاسو ته چې وایي چې د هغه سره یې رابطه کړله، چې رابطه د چا سره څوک وکړي که نه نو بیا لاړ شئ که نه، چې هغه یو نیسئ نو هغه بل ونیسئ که نه. ګوره چې کوم غلي چې کوم جرم کړی هغه نیسئ. تاسو لږی روغ بني آدم رانیسئ، څه کوم د ده سره یې رابطه کړې ده. رابطې خلک د هر چا سره کوي، تاسو به خلک لږی هر څوک بنیسئ.